السلام عليكم بخير عليكم. نن راغلي يو څنګه تاسو ښکاری شار نو سمیتا او بشار نو سمیتا په دغه سی او زای جوړ کړی ده نو بیروبار مون څنګه تاسو باندې وګورو څنګه بیروبار د خلک دی مونږ بیرون ولاړو د نن ټول خلک څونه باسي او بس راغلو دلته مونږ چې راځي تاسو سره شیری کړ څنګه زای جوړ شوی ده او بس څونه د خلکو بیروبار ده فامیلیان دي ماشومان دي او زنانه دي خلک کار یو به دې خاطر څوک دومره نسته دی مونږ ته ودرېدلو بیرون طرف ته ولاړو دا شارنو پارک دی او دا پاک دا ځای جوړ کړی او دا ځای نه ټول د روزې دپاره جوړ شوي نو ګورو چې روزې نه بعد به یي که نه بهیي فعلا خدا دې راځې راسره وګورئ اکس نیس لارا چې خار نه کوم موټر راځي هغه موټر دی او دلته دا برک کانټینوټل دی برک کانټینوټل سره خوا کې دغه سی او ځای جوړ شوی دی نو بیروبار خپل هم کتلی سی بس خلک راځي او عکسونه باسي او ځي فعلا دا طالبان صاحبان راغلي دي عکسونه باسي او دغسې حال دی خلک ځي او راځي عکسونه دپاره سار لگیا دے اکسونا باسی با دا ٹون خلق دلتا اکسو دا پارا رازی بیروبار ہم قتل ہے سیدے طرف تا دا موٹر و بیروبار آسے گنا گنا دا دلتا اور بس خلق رازی دریگی اکسونا باسی زنانم رازی فامیلیانم رازی ما شمان او دا پروګرامونه چې دي زیاتر ما ته روزې د پاره ښکاري که زیاتو ساحو کې دغسې د روزې د پاره دا ځایونه جوړ کړي دي په دې طرف ته شارنو پارک دی او د پارک سره بس خوا کې بیا دا ځای جوړ کړی او خو مې درته وویل چې پارک کانټینوټل دی Як це зараз там гарафати? ګڼه ګوڼه ښه پوره ډېره ده ښکاري هلته شاته هم خلک عکسونه باسي او دې طرف ته هم عکسونه دي ټول خلک او دا کیسې دي هغه شاته ساحه کې هغه جوړ کړی او موږ هغې ځنه بېرته حرکت وکړ نو
زو ګورو کمبل ځای کې ډېر ساحو کې ځایونه جوړ کړی او شاته بس د موټرو ګڼه ګوڼه هم جوړه شوه او موږ هم د هغې ساحې نه راغلو نو دې ویډیو کې هم دومره بلې ویډیو پورې هر ځای کې چې خوشحاله او آباد اوسېږئ د الله په امان. دا د پایتخت شیریخ دی نو بس موسم لا ګرم شو او شیرخونه شروع شو داسې بیروبار دی ګڼه ګوڼه د لارې ټوله بیروبار یې جوړ کړی بنده ده لاره بیخي د موټرو د لاسه دا حال دی ها دغسې کیسې دي کابل کې چې چاره